बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मुल्गुरु खरा ख्लास्त जावा सीरीज ते और पदी वीडियो के मुक्ता सो यो नए टॉपिक द एक्सेप्शन हैंडलिंग पर नाम बाने में स्टार्ट करूं। मुल्गुरु दिदी दुरु नो वाजी दे ची एक्सेप्शंस हैंडलिंग नो इदी मतलब दाने ची एक्सेप्शंस मुसरे यो प्रॉब्लम्स तवाई और हैंडलिंग दे कंट्रोलेबल यान द प्रॉब्लम्स कंट्रोलेबल दी नो दिल द मासर स्लाइड्स दी मास स्लाइड्स बराबर कर दी मुकम्मल दे दी नोट मा बराबर कर दे ता सुदा स्लाइड द स्लैश प्रोग्रामर ग्रुप ना लेट मी शो यू जब ता सुदा स्लैश प्रोग्रामर ग्रुप ओके मिलता दिल द मासर ता सुले के स्लैश प्रोग्रामर नो दी ग्रुप ना ता सु कोले छे ता स्लाइड्स डाउनलोड के द स्लैश प्रोग्रामर दे दावल ज्वाइन किया फिर ग्रुप ज्वाइन न किया नतास दा स्लाइड न सी डाउनलोड का वाला दीज के तासो को रहा जावा पति माने सिर्फ यो क्लिक किया दीज के बता सो गोरे पति माने क्लिक के दा डाउनलोड इज या तर स्टूडेंट आ मा तो ई स्लाइड्स ने डाउनलोड इ संग न डाउनलोड इ पति माने सिर्फ यो क्लिक किया दिल तो बस स्लाइड रैश दा दे गोरे दारे डाउनलोड शो तास कॉलेज दा सो इस्तेमाल के नंबर गोरे दीज ने तासो डाउनलोड अवल ऐसे समझ दा हम लगा से कतरो से पूरी तासो जमुंग दे यूट्यूब चैनल ने सब्सक्राइब करे नो जमुंग दे यूट्यूब चैनल हतम सब्सक्राइब किया ये जरीब बहादुरी पुनु मान दे और वीडियोस हतम खपल मलगुरु सर शेयर किया देखे तकरीबन मुख सर इजाफा तर यानी दे 300 वीडियोस न देर प्राति दी टूल द प्रोग्रामिंग वीडियोस दे पख्तो की दी नो अफगानन सर हतम शेयर किया नो राजू एक्सेप्शन हैंडलिंग स्लाइड्स ना आप एक्सेप्शन हैंडलिंग माने खबर कहूं मलगुरु सर ने मामा के तासो ले च एक्सेप्शन वाई एरर था या यो मुश्किल था वाई समझा और हैंडलिंग संग बता एरर या दगा मुश्किल बता संग हैंडल कई संग बगा कंट्रोल कवे समझा नल तमा पे इंग्लिश की दा टूल लिख ले छी असल के एक्सेप्शन छे दे दिल तो गोरे तासो एन एक्सेप्शन इज एन इवेंट और एज अ प्रॉब्लम दैट अराइजेस ड्यूरिंग द एग्जीक्यूशन ऑफ प्रोग्राम दा यो दा से प्रॉब्लम दे छे कलत प्रोग्राम रन कवे मसलन तो कोडिंग कवे से मसलन छ तबके खो छे कलत रन कवे ब्याह टाइम के ताते यो मसला राशि ताते यो मुश्किल मखामख छी समझा मलगुरु और छे कलम दगा एक्सेप्शन یا دغه مشکل تا ته مخامخ کیږي اته پروگرام اپ نورمال یعنی غیر نورمال ټرمینیټ شي ټرمینیټ نه مطلب دا یعنی لمنز لاړ شي مثلا تاسو لاینه کوډ کړی دی تر لسم لاینه پورې تا ته مشکل نشته دی خو په یو لسم لاین کې تا ته یو مشکل دی ستا په کوډ کې یو مسله ده یا مثلا یوزر ورته غلطه ډیټا انټری ورکوي یا یو مشکل جوړ شي یا مثلا ستا کمپیوټر یا ستا کم ډیوایس چې ته استعمالوې هغه اوټ آف میمری شي نو دې مطلب دا دی چې لسم لاینه پورې به ستا پروګرام کار کوي لسم لاین نه پس چې مثلا اتیا یا پنځه اتیا یا نوي لاینه کوډ پاتې دی هغه ضایع شي یعنی هغه نه ایگزیکیوټ کیږي یا نه عملي کیږي یا نه رن کیږي سمه ده ملګرو نو دې ته څه وایي دې ته وایي ایکسپشن دغه شانې پرابلمس ته وایي ایکسپشن او دا ایکسپشنس چې دي دا باید چې هینډل شي دلته تاسو ته ریکمینډ کړی ویچ از ناټ ریکمینډډ دیر فار دیز ایکسپشن آر ټو بی هینډل دې دا وایي ریکمینډ کړی نه ده یعنې تاسو باید چې دغه پرابلمس یا دغه مشکلات باید مخکې د مخکې نه تاسو دا هینډل کړئ مخکې له دې نه چې مثلا کمپایلر یا کمپیوټر تاسو ته څه وکړي جواب در کیجیے یار استا پروگرام زنر ان کوما تاسو ته چی کی ایگزیکٹ کی یعنی تا پروگرام ختم کی نو مخ کړه دغه هغه به تا سکار کوي هغه نه به مخ کې مخ کې دا به هندل کوي هغه ته ولار پیدا کوي سمره ملګرو دلته وجوهات لیکلې دي چې ان ایکسپشن کان اکر فرام مانی ډیفرنٹ ریزنز وجوهات دا یې هغه مشهور وجوهات دي چې یو ادارې مثلا ا یوزر هاز انټر ان والیډ ډیټا ملګرو مثلا زه تا ته چې انټر ایج تو ورته وایي چې فار ایگزامپل 20 یا تر ته چې زما ایج 10 years old دی نو تر ته لیکي چې 10 یعنی 10 سمه ده د دې 10 په ځای باندې ټی ای ان ولیکي یعنی تا ورته کریکټرز ورک یا دې ورته سترنګ ورک نو دا ان والیډ ډیټا انټری ده نو په دې حال کې باید تا پروګرام شین شي ټرمینیټ نشي یعنی تا پروګرام لمنز لاند نشي ته باید یوزر ته یو میسج ورکړي چې یار پلیز انټر ډیجټ نوټ لایک ا لیټر اور کریکټر سمه ده او همدا سه دویم وجوهات یا دویم وجه چې کې دشي ا فایل دټ نیډ ټو بی اوپن کن not found you can file to toward open ke agamung paila na ke no deep wasta banam ta kawala chi masan ta program khatam shi am da se kache ta network connection loose ki gi al mai ya ur ki gi dana ya kache ta masan ta network connection loose kawe no sta program na baya chi la mainz la chi baya chi sta lagata ta waiting ki ta khpal masalan khpal de program ya kab software chi ta jor kar de connection be ta connect chi sai de internet sara ya masalan database sara am da se bul wajah se de chi masan JVM Java Virtual Machine سره چې هغه سره میموري ختم شي نو دا هم یو ایکسپشن دی یو پرابلم دی نو دا هغه مشهوره وجوهات دي نور د څه وجوهات هم شته مثلا ارتماتیکل اپریشن دی مثلا ته چې چاته وایي چې مثلا لس تقسیم کا په یو نمبر باندې ته نمبر په ځای باندې 0 ورکې نو لس په 0 باندې چې تقسیمېږي نو دا یو ایرر دی
هم دا سره ډیر زیات وجوهات دی په دې ویډیوز کې په دې سیریز کې موږ تاسو مکمل هغه ډسکس کوو سمه ده ملګرو دې ځکه بیا تاسو ته ویل چې دغه وجوهات کېدلی شي چې مثلا د یو یوزر نه یي یا د یو پروګرامر نه یي یوزر څوک دی هغه کس چې مثلا استعمالوي څه شی یو سافټویر استعمالوي هغې ته یوزر وایي مثلا تا هغه ته وایي چې انټر یور ایچ 10 هغه د 10 په ځای باندې ټ ای ان ورکوي نو دا د یوزر ایر دی پروګرامر ایرر دی دا پروګرامر ایرر هم کېدی شي مثلا پروګرامر یو پروګرامینګ کوي لګیا دی یو پروګرام لیکي چاته خو هغه مثلا ایرر کوم ځای کې مثلا ایرر جوړ کړي یا کوم ځای کې مثلا ایکسپشن هینډلنګ هغې ته ضرورت دی خو هغه یې نه کوي نو بیا وروسته بیا ورته مشکل وي سمه ده او همدغسې مثلا فزیکل بای فزیکل ریسورسز دې مطلب دا دی مثلا دا جی وی ایم جی وی ایم چې دی فزیکل ریسورسز دی مثلا تا سره میمری ختمیږي دې ټول زه ایگزامپل پریکټیکل ایگزامپل درکوم دا صرف هغې تاسو چا خبره دا صرف یو کہانی یا ستوري غوندې ده سمه ده یو خاکه غوندې ده چې تاسو ته لګیا یم تھیوري ده لګیا ده خو دې هر یو ورډ یا هر یو لغت چې دلته ما لیکلی دی دې په باره کې به هر یو دپاره بیل بیل پروګرام تاسو ته کار کوم بیس آن دیز وی هاف تھری کیټاګریز آف ایکسپشن نو دې مطلب دا دی چې موږ درې قسمه ایکسپشن لرو یو ته وایي چیک ایکسپشن بل ته وایي ان چیک ایکسپشن او بل ته وایي ایرر نو دا درې قسمه ایکسپشنز دي موږ سره سمه ملګرو نو راځو چې ته بل سلایډ ته ځو اول موږ سره دی ان چیک ایکسپشن ملګرو ان چیک ایکسپشن څه شی دی ان چیک ایکسپشن دټ اکر ات د ټایم اف ایگزیکیوشن دیز ار آلسو کالډ رن ټایم ایکسپشن ملګرو دې ته وایي چې دا رن ټایم ایکسپشن دی اوس رن ټایم ایکسپشن چیرې دی په دې باندې باید تاسو پوه شئ ځکه رن ټایم او کمپایل ټایم دا دواړه ما مثلا په اولو ویډیوز کې اولو او دویمو ویډیوز کې ما ډسکس کړی دي چې کله مثلا تاسو څه وکړئ تاسو یو پروګرام ولیکئ فار ایگزامپل دا پروګرام ما لیکلی دی نو دا پروګرام ما های لیول لینگویج کې لیکلی دی اوس کمپیوټر چې دی یا مشین چې دی دا خو دا مستقیم نه پیژني نو ته به دا کمپایل کوي نو کمپایلر دا څه کار کوي کمپایل ټایم ایگزیکیوشن کوي هغې نه پس دا کوډ چینجوي بایټ کوډ ته او هغې نه پس دوباره هغه رن کوي چې د هغې آؤټ پټ یوزر ته ورکوي سمه ده ملګرو نو دلته ما دا ټول لیکلی چې دیز انکلوډس پروګرامینګ بیکس نو ملګرو که زه مثلا دلته تاسو ته کتابونه خلاص کړم او درته لګیا یم لګیا یم خبرې کوم نو په دې باندې تاسو سر نه خلاصیږي تر څو پورې موږ پریکټیکل یو ایگزامپل باندې کار نه کوو نو دلته ما یو دوه ایگزامپلز لیکلی دي چې 10 ډیوایډډ بای 0 او همدغسې مثلا سټرینګ خان نو سیستم ډاٹ آؤٹ ډاٹ سټرینګ اني هاو دلته تاسو ګورئ سټرینګ انډیکس آؤٹ آف باؤنډز ایکسپشن او ارتھمیٹک ایکسپشن نو دا دوه دوه ایکسپشنز دي دا په کمپایل ټایم کې کمپایلر دا نه کیچ کوي دا چیک کوي نه ځکه دیتا وایي ان چیک ایکسپشن دیتا ځکه ان چیک ایکسپشن وایي چې دا کمپایلر چیک کوي نه مستقیمه دې نه جمپ کوي هو خو چې کله مثلا ته یو پروګرام رن کوي رن ټایم ایکسپشنز کې بیا کمپیوټر دا یا جی وی ایم چې کوم یو دا جاوا ورچوال مشین بیا دا کیچ کوي دا تاسو ته څه کار کوي دا بیا کنټرول ای الته بیا تاسو ته مسئله جوړي نو موږ ګورو راځو په دې باندې پریکټیکل بز تاسو ته کار وکړو چې دا چی شی دی دویم چې دی موږ سره چیک ایکسپشن دی موږ ګورو چیک ایکسپشن چې دی دا ایکسپشن یا دا پرابلم موږ سره په کمپایل ټایم باندې رامنځته کیږي سمه ده دی آر آلسو کالډ ا کمپایل ټایم ایکسپشن اوس موږ ګورو څنګه چې ما مخکې تاسو ته ویلې چې همیشه یو پروګرام چې دی هغه اول کمپایل کیږي هغې نه پس بیا رن کیږي سمه ده نو دا ایکسپشن یا دا ایرر چې دی د کمپایلیشن په وخت کې څه کار کوي جی وی ایم کیچ کوي دا یا تاسو ته ښیي چې دا پرابلم دی ملګرو څنګه چې ما مخکې وویلې چې د دې تھیوري ته کله زه لګیا یم تاسو ته وایم نو په دې باندې تاسو سر مکمل نه خلاصیږي تر څو پورې موږ تاسو څه ونه کړو په دې باندې پریکټیکل کار نه کړو یا ایگزامپلس چې دي دلته تاسو دلته ګورئ ټریډ دا سلیپ دا او همداسې مثلا دا انټرپټډ ایکسپشن دی او همداسې فایل ناٹ فاؤنڈ ایکسپشن دی سمه ده نو راځو په دې دواړو باندې موږ تاسو کار کوو پریکټیکل کار کوو هغې نه پس بیا زه په ایرر باندې خبره کوم سمه ده نو راځو اکلپس ته اکلپس به دې ځینې خلاص کړو او دې کې به زه یو نیو پروجیکټ واخلم فایل نیو پروجیکټ او نیو پروجیکټ نیم به ورکړم فار ایگزامپل ایکسپشن به ورته ورکړم ایکسپشن پروجیکټ صحیح ده دا مې واخیسته او دې کې دننه به زه راشم دلته به څه وکړم رایټ کلیک نیو او دلته به واخلم یو جاوا کلاس کلاس نیم به ورکړم فار ایگزامپل ټیسټ او هغې نه پس په دې کې پبلک سټیټک وایډ مین به هم واخلم فینش نو راځم دې ځکه زه یو سمپل پروګرام رن کوم مخکې له دې نه چې لاړ شم زه چیک او ان چیک ایکسپشن باندې پریکټیکل کار وکړم نو ملګرو زه به یو سمپل پروګرام رن کوم دې ځکه د سیستم ډاٹ آؤٹ ډاٹ پرنٹ ایل این او دې ځکه به فار ایگزامپل زه ورته واخلم چې ویلکم ټو ایکسپشن ہینڈلنگ صحیح ده کنه دس یو ون یو میسج مې واسطه ملګرو چې کلم زه په دې باندې کلک کوم رن باندې کلک کوم دا نو دا څه وشي
दा मात्र रन कई दा प्रोग्राम नो दीदी प्रोग्राम हम रन टाइम एग्जीक्यूशन और हम कंपाइल टाइम एग्जीक्यूशन द्वारा एट द सेम टाइम कंपाइलर यानी दा इक्लिप्स मुंग तक कवी संग चिम्मा पवल और तस्त वेले अवल वीडियो चीज प्रोग्रामिंग पिशिक को कोमा पर नोट पैड के कोमा नो नोट पैड के आगा प्रोग्राम मर जरूरत दे चागा अवल कंपाइल टाइम दे दिक एग्जीक्यूशन की अवगे न पास बे दी रन टाइम एग्जीक्यूशन की नो इक्लिप्स द प्रोग्रामर सर हेल्प कई मसलन कचे तो प्रोग्रामर कोड लिख के अवे के स्पेल मिस्टेक कई نو اکلپس اٹومیٹک هغه ورته کور کوي ورته وایي چې تاسو سپیل مسټیک کړی دی همدغه سه مثلا کچیرته کم کلاس غواړي چې استعمال کی نو صرف هغه کی ورډ دی کی لیکي مثلا سکینر یو کلاس د سکینر استعمالوم صحیح ده کنه سکینر استعمالوم چې کلاس د سکینر استعمال کوم اول خو وایي چې تاسو سپیل غلط لیکلای دی فار ایگزامپل زدا اس باید غلط واخلم هغه نه پس چې مثلا د دې اوبجیکټس جوړوم نو دا ماته وایي چې ارته کول شي د سکینر کلاس امپورټ کی دا ګوره امپورټ سکینر کلاس نو دا هو دا فیسیلیټیز یا دا امتیازات دي چې دا پروګرامر ته ورکوي دا ګوره دا کوډ په خپل او اکلپ نو دا امتیازات به ته نوٹ پیډ کې نشي اخستل نوٹ پیډ کې به دا ټول تخپل کوي یا دا لاین هم تخپل لیکي هم دغه سي د کمپایل ټایم او رن ټایم ایگزیکیوشن به هم پروګرامر خپل کوي خو دلته چې کله ما دا پروګرام رن ک ا دې کمپایل ټایم او رن ټایم ایگزیکیوشن په خپل اټومیټک چاو ک ایکلیپس وک ملګر ک رن ټایم او کمپایل ټایم باندې کمپایل ټایم په اړه معلومات نه لري زما اوله ویډیوز کې ما ډیسکس کړی دي خو په دې ویډیو کې به زه دوباره څه وکم هغه ډیسکس کوم نو دې پر راځو موږ ایکلیپس چیک او ایکلیپس ز مینیمایز کوم او زم سمپل سکار کوم دلته کې نوٹ پیډ خلاصوم نوٹ پیډ یو سمپل ټیکس ایډیټر دی په دې کې موږ تاسو نن د جاوا کوډ کار وکړو سمه ده تر څو پورې تاسو چیک او ان چیک اکسپشن باندې پوه شئ سمه ده نو زه راځم دلته کې څه کار کوم یو کلاس لیکم ګوره فار ایگزامپل زه راځم دلته لیکم چې کلاس د غینو مې وخت ته ټیسټ دا ما سره یو کلاس شو او هغه نه پس به زه لیکم چې پبلک وایډ پبلک سټاټیک void main دا مې واخسته اول ته واخسته چې string args دلته ګورې ملګرو کزه چې فار ایگزامپل ته سو کما یو مستیک هم وکم نو دا پروګرام بیا زما نه رن کیږي دا ګورې فار ایگزامپل ته دا s string کزه دا وړو کې واخلم نو بیا دا error رن کیږي بنا خو eclipse کې چې ته فار ایگزامپل eclipse کې ته دا s وړو کې ورکه هغه ته مستقیم میسج درکې چې دا string ته غلط لیکل لري دا باید سو لیکي په غټ حرفونو باندې ولیکي زره زنه ته لیکم چې system.out.println صحیح ده کنه نو پرنٹ الن دبل تراشم چې ویلکم ټو ایکسپشن handling this your message me waxta aw da me minimize ka sorry dil ta me orta sawar ka semicolon mark clear da no zada program save koma raba shandal ta bayo folder waxla ma folder num waxla ma for example zabo ta ma che project zabo waxla ma che project ne folder num waxta aw pa di folder ka zada da file save koma ready save call da par ma pila ne video ke hum wel di awala dwem video ke che da file project tarashe aw dil ta ke che kam yo de file num wi masalan ګور ټیسټ لیکل دی چې کلاس نوم هر شی وي هغه به د فایل نوم ورکوي .java یعنی کچی ته مثلا دا په کیپیټل کې اون مجبور چې دام کیپیټل ورکې سمال بینه ورکې اوکی میک نو تاسو غره ملګرو ما سره یو های لیول لانګویج فایل جوړ شوی دی چې د کوم سره فار ایگزامپل صرف او صرف موږ سره های لیول لانګویج نه کلیر دی نو ماشین یا کمپیوټر دا مستقیم نه پیژني ا دې لپاره تاسو کار کوي سیم دي ته برازه د دې رن کول د پاره ملګرو دا سیم دي ما صرف کلر چینج کړی دی دې زینا پراپرټی نه ما صرف د کلر چینج کړی تاسو هم چینج ولای شئ صحیح دی کوم بل خاص شي نه ده نو ګورې دې فولډر پات برا واخلی تاسو موږ ګورې دلته تاسو راشه ګورې دې فولډر پات چیرې چې سی یوزر فایل نو زبر راشه موال سی ډرایو ته بل راشه نو سی ډی سی ډی ورک ما انټر میکن دا ګورې سی ډرایو کې ما هغه نه پس بد پات ځا اکسس کوم مثلا دا فولډر ما سره پچی ته پروت دی په په ډیسکټاپ پروت دی نو دا فولډر باید ځا اکسس کوم دي زینه زبر تم چې سی ډی یوزرز مې راخص د بیا سی ډی سشې ده ما سره تاسو ورې خان انډرسکور نو ډیسکټاپ ده نو زبر راشه مت سی ډی خان انډرسکور نوٹ او غینه په سی ڈی ڈیسکٹاپ ڈیسکٹاپ او غینه په سی ڈی پروجیکٹ نو ګورې دا اوس مثلا زه په دې فولډر کې ولاړم د سی ایم ڈی تھرو باندې د کمانډ پرمپ تھرو باندې که زه ته ڈی آی آر ورک کمانډ نو تاسو ګورې ملګرو ما سره دا فایل شته دا ګورې ټیسټ ډاٹ جی وی په دې ډیسکټاپ پروجیکٹ فایل کې په دې فایل کې پروت دی نو ملګرو دلته به تاسو کار کوي سی جاوا کمپایلر جاوا سی یعنی جاوا کمپایل کما ته چیر ټیسټ ڈاٹ جاوا که زه دا انټر کوم ملګرو دا ماته وایي چې جاوا سی از ناٹ ریکګنایزډ ایز ا انټرنل اور ایکسټرنل کمانډ نو دا جاوا سی یعنی جاوا کمپایلر مستقیم دا نه پیژني ا دې لپاره تاسو کار کوي تاسو بل راشه دلته څه ورته جاوا تاسو چې ته انسټال کړی دا هغه پات پر واخره مثلا دلته راشه تاسو چیرته پروګرام فایلز کې وایي ته یس
نه دی کې ده او دی نه پس به تاسو راشئ چې ته جاوا به پیدا کړئ. څه شوه غلطي مې وکړه که څنګه؟ جاوا او دا ده او هغې نه پس به تاسو دلته راشئ، دلته به راشئ بن ته دیس کې تاسو وګورئ ملګرو، جاوا سي یا جاوا کمپایلر یو وړکی غوندې ایگزی فایل دی. نو دا ګوره دغه هغه ماشین دی یا دغه هغه ایگزی فایل دی چې تا ته کمپایلیشن کوي، صحیح ده که نه؟ هغه کمپایل کوي، یعنی کمپایل ټایم ایگزیکیوشن تا ته کوي. نو دا دلته پروت دی، تاسو به دغه راواخلئ، دا صحیح ده که نه؟ دا به داسې راواخلئ، کاپي به کړئ، کاپی به کړئ او را به شئ چیرته سیسټم چې شته انوایرمنټ ته، انوایرمنټ ویریبل ته به راشئ. دا ګورئ انوایرمنټ ویریبل سیسټم پراپرټیز اډوانس انوایرمنټ ویریبل، او دلته به تاسو نیو باندې کلک کړئ، دلته به پات ورکړئ، پات صحیح ده که نه؟ او دلته به دا پیسټ کړئ، صرف دا پیسټ کړئ، اوکے اوکے به کړئ، خلاص دومره کار دی. اوس چې کوم دی دا کمانډ فرام جاوا سی، یعنې جاوا کمپایلر پیژني. زه دوباره ورته وایم چې جاوا سی ټیسټ ډاٹ سوکا ٹیسٹ ڈاٹ جاوا، صحیح ده کنه؟ یعنی ماته دا ٹیسٹ ڈاٹ جاوا چې کوم فایل دی چیرته پروت دی، دا ما سره په دی فولډر کې پروت دی، صحیح ده کنه؟ دی فولډر کې ما سره پروت دی، دا ماته څنګه کمپایل کا ملګرو؟ چې کله دا انټر کوم، صحیح ده کنه؟ جاوا سی از ناٹ ریکنا، اوکے دا به زه کلوز کوم، صحیح ده؟ یو ځل ته کلوز کړئ، دوباره رن کړئ، سی ایم ڈی، او دلته به څه وکړئ ورته تیار، تاسو نوٹ کې ولاړ یا سی ڈی ڈیسک ټاپ ورته نام اخلئ. زه تیار په ڈیسک ټاپ ولاړ یم، سیری ڈیسک ٹاپ، نو ڈیسک ٹاپ ته راغلم، سیری پروجیکټ، او هغې نه پس سیری زه به ورته وایم چې جاوا سی څه وکړم، ماته جاوا سی، هغې نه پس ټیسټ ډاٹ جاوا، دا ګورئ دا مې ورته ورکړ دی نوم. زه دا انټر کوم، تاسو وګورئ یو بل فایل جوړ شو ټیسټ ډاٹ کلاس په نوم باندې، چې دا فایل کمپایل شوی دی، یعنی کمپایلډ ریڈی فایل دی چې رن دپاره چې دا رن شي. چې کله تاسو دا جاوا کمپایلیشن وکړئ، نو دا های لیول لینگویج کنورټ شي بایټ کوډ ته، چې هغه بیا وروسته مشین انډرسټینډ کوي. اوس د دې یو سټیج شو، یعنی د دې کمپایلیشن شو، صرف د دې رننګ پاتې دی. د دې رننګ دپاره به تاسو څه کار کوئ؟ دلته به لیکئ جاوا، اوس به صرف ټیسټ لیکئ، ډاٹ جاوا به لیکئ، صحیح ده کنه؟ د دې فایل فایل د دې فایل نیم به لیکئ. زه کله دا انټر کوم، نو دا اوس رننګ شو ملګرو. پهلې ما د دې کمپایلیشن وکړ، هغې نه پس ما یې دې رننګ کړ، نو ویلکم ټو ایکسپشن هینډلنګ، چې کوم پروګرام ته غواړئ رن کړي هغه رن شو. همدغسې که فار ایگزامپل دلته یو بل میسج غواړم ورسره، دیس کې زه فار ایگزامپل ورته وایم چې دلته راشم، ورته وایم زه به یو نمبر ورته واخلم، زه ورته وایم صرف ماته یو نمبر شو کا، نو زه به راشم ورته وایم چې 500. زه دا کنټرول ایس سیف مې کړو، زه نه مینیمایز کړو. نو اوس ملګرو که زه دا رن کوم دوباره، ګورئ جاوا جاوا او ټیسټ مې ورته واخیسته، نو دا ماته 500 نه راکوي، ځکه 500 نه راکوي چې مخکینی فایل ما سره دلته کمپایل شوی دی، دا نوی فایل خو نه ده کمپایل شوی. نو اوس ماته ضرورت ده چې دا ریکمپایل کړم، دا نو دې ته وایي کمپایل ټایم ایگزیکیوشن. ګورئ جاوا سی هغې نه پس ټیسټ ډاٹ جاوا، صحیح ده کنه؟ نو ټیسټ ډاٹ جاوا یعنی دا فایل ماته ریکمپایل کړه، دوباره کمپایل کړه، نو دا به اوور رائټ شي دا فایل. زه کله دا انټر کوم، نو دا ریکمپایل شو. اوس رن کوم، نو دته وایي رن ټایم، زه براش نو تاوین چې جاوا او ټیسټ، دا ګورئ دا ما رن کړه. زه دا رن کوم، دا ویلکم ټو ایکسپشن هینډلنګ ان 500، چې کوم پروګرام ما لیکلی هغه پروګرام ماته رن شو. نو ملګرو د دې نه تاسو ته واضح شو چې په ایکلپس کې کلم چې تاسو یو پروګرام رن کوئ، د هغې کمپایلیشن او د هغې رن ټایم دواړه ایکلپس تاسو ته یو ټایم کې خپله کوي، سمه ده؟ اوس راځو چیرته چیکډ ایکسپشن او ان چیکډ ایکسپشن. مګر څنګه چې ما تاسو ته مخکې ویلې چې اول موږ سره ان چیکډ ایکسپشن دی، ان چیکډ ایکسپشن هغه ایکسپشن ته وایي چې کمپایلر هغه نه چیک کوي، سمپل مې ورته وویلې، صحیح ده؟ نو سمپل خبره دا ده، هغه ایکسپشن چې کوم کمپایلر نه چیک کوي، خو رن ټایم کې چې کله ایگزیکیوشن کیږي، بیا جی وی ایم یا جاوا ورچوال مشین چې دی هغه بیا کیچ کوي، یعنی هغه تاته پیدا کوي چې مثلا دا دلته ایرر دی، دا باید ته هینډل کوي، سمه ده؟ نو فار ایگزامپل راځو په شی باندې کار کوو، ان چیک ایکسپشن باندې کار کوو، چې ان چیک ایکسپشن څنګه کار کوي. ملګرو دا ویډیو لن زیاتېږي، دلته به زه دا سټاپ کوم، را روانه ویډیو کې موږ همدې ځینې سټارټ اخلو. زنده باد افغانستان، تل دې افغانستان.